سلام پرانی کول سره پام وکړی له خورشید څخه د سهار د 9 بجو خبر نو ته یوې زلزلې 13 شپې او زلبیا د افغانستان او پاکستان یو شمیر سیمې ولړزولې د امریکا د ځمکه پیژندنې دروي د غزلزلې د ریشتار په کچه 15.6 درجه رامنځته شوی او مرکزی د افغانستان بدخشان ولایت وو تر اوسه د یادې زلزلې له امله د وخت اټکلیز مارک ژوبلی او مالیزیان په اړه معلومات په لاس کې نسته د حکومت زغم پای ته رسیدلی او تر دوو راتلونکو میاشتو پورې باید له طالبانو سره د سولې خبرې اترې په پایله ولري د بهرنیو چارو وزارت سیاسي موین وایي حکومت د تیر کال په شان زغم نه لري او باید روان کال د جنوري او فبروري میاشتو په منځ کې دغه ناستې پایله ولري ښاغلی کرزی همدارنګه ټینګار کوي چې په راتلونکې اونۍ کې به د دې ناستې دویم پړاو په کابل کې جوړ سي او په دې ناسته کې به له طالبانو سره د سولې خبرو اترو نقشه مشخصه کړی سي نوی ټاکنیز کمیسیونونه به په نږدې راتلونکي کې د غوراوي کمیټې د چارو په پرمختګ سره جوړ سي د ولسمشر دوی مرستیال وایي د سمون رامنځته کول د ملي یووالي حکومت جدي ژمنې دي او هیڅوک نسي کولی د ټاکنیز سمون په وړاندې خنډ سي په همدې حال کې په پام کې ده نن په ټاکنیزو کمیسیونونو کې د غړیتوب په موخه د غوراوي کمیټې د نوملیکنې پروسه هم پای ته ورسېږي مخکې له دې چې ملي شورا په ژمنۍ رخصتۍ ولاړ سي حکومت باید د هغه ادارو برخلیک معلوم کړي چې د سرپرستان لخوا اداره کیږي د ملي شورا یو شمېر غړي د دې مطلب څرګندولو سره د سرپرستۍ دوام یو ناورین بولي او په کلیدي څوکیو کې د مسؤلیت منونکو کسانو په پیژندنه کې افغان حکومت په کمزورتیا تورنوي هیوادوال په هیواد کې د مخابراتي چوپړتیا او له کیفیت څخه خوښ نه دي د هیواد یو شمېر وګړي وایي له دې سره سره چې حکومت د غوره مخابراتي چوپړتیا او د وړاندې کولو په موخه د ټلیفون له مصرفي کریډیټ کارتونو څخه 10% مالیا اخلي خو اوس هم د چوپړتیا او په وړاندې کولو کې هیڅ بدلون نه دی راغلی خو د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژي وزارت په هیواد کې د مخابراتي چوپړتیا او د کیفیت د ښه والي په موخه له خپلو هڅو خبر ورکوي څلور میاشتې کېږي چې له ټلیفونونو څخه 10% مالیه وضعه کېږي خو خلک وایي چې دا مالیې له ورکړې سره سره د مخابراتو کیفیت سم نه دی هیڅ کوم تغییر نه آمده نه د کدام دستگاه کدام تغییر آمده نه د سیستم انترنت مالیه خود هم میگیرن اما در سیستم ها هیچ کدام تفاوت نامند تغییرات نمارد مثال اگر بخش 3G میگن مگر سرعت بالاتر نداره تغییرات نمارد در بخش انترنت دوی له حکومت څخه غواړي چې د دې مالیه په بدل کې باید مخابراتي خدمات ښه شي او هم د خبر او انټرنیټ به ارزانه شي یک چیزی به دولت بسیار کمک میشه ما خوش هستیم اما باید در نرخشان و در کیفیتشان تغییرات بیایه از یک شرکت به دیگر شرکت یک دقیقه یک افغانی قیمتش باید شود اگر زمانی که اینها تکس بازده کردن باید از نگاه مصارف مخابراتی هم باید کاهش بدن اوره در مخابرات وزارت بیاوای دوی کوخه کوي چې خدمات ښه کړي او زیاتوي چې د مخابراتي خدماتو د ښه والي او باید ارزانه کېدو په خاطر نوې طرحه تر لاس لاندې لري وزارت مالیه بخشی از این محصولی که جمع‌آوری میشه را در اختیار وزارت مخابرات قرار بده که ما سرمایه گذاری کنیم به خاطر بهبود سیستم های خود و امیدوار هستیم که در این قسمت به یک نتیجه برسیم د یادونه ده چې له تېرو څو میاشتو راهیسې د خلکو له ټلیفونونو څخه د 10% لګښت لړۍ پیل شوې څه موده مخکې د دې ټکس قانون ولسي جرګې رد کړ خو تر اوسه هم دا مالیه راټولیږي او د افغانستان او هندوستان ترمنځ د سوداګریزو اړیکو د پراخېدو په وړاندې سترخند پاکستان دی د افغانستان او پاکستان د ګډې سوداګرۍ خونې مسؤلین وایي له دې سره سره چې اوسمهال افغان سوداګر له واګې بندر څخه په ګټې اخیستنې سره د افغانستان توکي هندوستان ته صادروي خو پاکستان نه غواړي چې د هند سوداګریز توکي افغانستان ته راورسېږي او د دې بعد تولیدي توکي د افغانستان په بازارونو کې د پاکستانیو تولیدي توکو ځای ونیسي د دې مال خبرونه هم دومره ول تر بیا د الله په امان